په اسلام آباد کې د شوزو د قامی ورځی په مناسبت سره یو دستور وسو چې د هر کال د فروری په 12 نیټه منځل کیږي. په دې موقع د پټ قدمونو په نامه یو ډاکومنټري هم وشو دل سوام. د کال 1903 د فروری په 12 نیټه شوزو په شمول شاوخوا سل کسانو په لومړي ځل پخوانی فوجي امیر ضیاء الحق په ضد احتجاج کړی و چې د حدود آرډیننس له لارې د شرعي قوانینو په کارولو سره د شوزو حقونه یې کم کړي وو، چې پکې د شوزو په عدالت کې د شاهدي ورکولو ارزښت نارینهو په پرتله نیمای ته راټیټ کړی سوی و. د دغه ورځ په یاد کې دستور سره وینا کې د بشري حقونو کارمندانو وویل په هیواد کې قوانین شتون لري، البته د دې عملي کول اوس هم ډیر ګران دي، او د دوی تر مخه د شوزو د کلونو راهیسې احتجاجونو سربیره حدود آرډیننس کې تر اوسه بدلونونه نه دي راغلي. د شوزو د وضعیت په اړه د پاکستان د کمیسن مشر نیلوفر بختیار کال 2006 کې خپل د وزارت په وخت کې حدود آرډیننس په هغه برخو کې د بدلون هڅه کړې وه چې د ښځو په ضد و او په مکمله توګه ختمولو کې پاتې راغلې وه. مشکل دا دی چې دوی کله هم مخالفت کوي نو د مذهب کارډ استعمال کوي، او دا دی چې ښځې خپل په کورونو کې ساتلو یوه لاره ښکاري. دوی زیاتوي د هیواد په پارلیمان کې ښځې پر مخصوصه چوکیو راغلي، او ښځو د حقونو په اړه قانون سازي په محل اکثره د ګوند فشار له امله د دوی یو ځای کېدل ګران وي، چې له امله قانونونه په اسمبلی کې رد سي. د دې مثال د کم عمرۍ د ودونو هغه قانون دی چې 15 ځله د اسمبلی څخه رد کړی سوی دی. د بشري حقونو کارمنده سادیه حیات وایي مهمه خبره دا ده چې اوس موږ ژغ را برسېره کولی سو. لوی سبب دا دی چې موږ خپل په حقونو د سره خبر هم نه یو. موږ ته به ځان پوهول، خپل د تاریخ او قانوني حقونو په اړه به زده کړه کول وي. د کال 2000 په دسمبر کې پاکستان د جنسي تیری قوانین سخت کړل، او ځانګړي عدالتونه جوړ کړی سوي وو چې په څلورو میاشتو کې دننه قضایي وڅېړي. خو فعالان وایي قانونونه نه عملي کېدو له امله ښځو ته سیان رسېدلي. موږ ته حکومت حق را کړی دی، او موږ ته اسلام هم دا حق را کړی دی، په دې معاشره کې په دې باندې دونه دغه نه ورکوي. د پاکستان د بشري حقوقو کمیسن کال 2021 رپورت وايي په هیواد کې 15,200 څخه زیاتې د جنسي تیری پیښې رپورت سوي، خو کارپوهان په دې باور لري چې اصل شمیره تر دې ډېره لوړه ده، ځکه چې ډېری ښځې د ټولنیز بدنامۍ او د قربانیو د تورونو له قبله مخې ته راتلو څخه ویرېږي. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.